عظمت نوم دی. زه د مومند جنسۍ ما د سمغاخ او د پلار مې مسافر نوم دی او ډیپټي مې کوله سرکاري د حکومت د پاکستان او بیا هغوی ورکړم ملک صاحب له ملک فیاض له د هغه سره به مې ډیپټي کوله ډریوري به مې صاحب کوله ګاډۍ به مې څه چلاو. بیا د شپې داسې یو دوران رالی چې حمله وشوله او یو ځای له موږ تللو په لاره کې په سړک باندې په موږ باندې اټیک وشو. په هغې کې زه ولګېدلم طالبان راله هغه زما د جب نه هغه سامانونه او هغه هر څه لرې کړل او ویې وړل او هغه سخت دي. د نن وخته پورې په موږ باندې تېرېږي. په 2012 د 15مې میاشتې په 14 تاریخ باندې زه لګېدلی وم. هغه قربانۍ او دا هر څه موږ ورکړل او دا سختې موږ تېرې کړلې او اوس اخري دیت له رالو چې زموږ کومه تنخواه ده تنخواه هم زموږ بنده ده هغه هم موږ ته نه میلاوېږي. دا د یو ډي پي او صاحب ته ناست دي او هغه شته نه دي. دغه زموږ د ملک قرباني ده او دغه زما حالات دی ګورې ورته او نه د ګټې وټې څوک شته نه د یو شي څوک شته. نه م څوک تپوس کوي نه م دوباره بیا هېچا زموږ تپوس نه. د حکومت طرف نه 1 لک روپۍ میلاو شوي دي. له اول وخت کې زخمیان له ورکوي چې هغه هر چا له ورکوي او د هغې نه باوجود موږ ته 1 روپۍ نه ده میلاو شوې. نه د حکومت نه نه د کومې دغه نه یو طرف نه مثلا نه میلاو شوې. ما خپله کړې په دې کې زه بار ته هم تللی یم. زما خپل کور و هغه مې له خرڅ کړه د هغې نه خلاص شوم. اوس په سرکاري کورونو کې اوسېږو او موږ چې دېر له راوسته پیسې د موږ نه ټولې لاړې چین ته پکې تللی وم. 52,000 ډالر مې پرې جمع کړل او دغه ځای نه بېرته رالم. هلته مې هغه علاج ونه شو. په دا تکلیفونه موږ تېر کړو خو اخري مقصد موږ تنخواه کې دی چې هم موږ ته نه میلاوي.